د مؤنث فعل راوړلو لپاره درې شرطونه دي. یعنی په کوم ځای کې چې یو فعل مؤنث راوړلی شي نو د درې وجوهاتو او د درې شرطونو د وجې نه فعل مؤنث استعمالیږي او راوړلی کېږي. اوله وجه او شرط دا دی چې د دغه فعل فاعل مؤنث حقیقي وي او د ذوي العقول څخه وي یا د مؤنث ضمیر وي. دوهم شرط دا دی چې د فعل او فاعل په منځ کې فاصله نه وي. دریم شرط دا دی چې فعل د افعال متصرفه څخه یعنی د دغه فعل د مصدر څخه نور افعال هم جوړیږي یعنی ماضی، مضارع او امر وغیره. اول شرط مونږ ویلې چې د فعل فاعل مؤنث حقیقي وي او د ذوي العقول څخه. نو هر هغه فعل چې د هغې فاعل مؤنث حقیقي و مؤنث حقیقي دې ته ویلی کېږي چې د هغې په مقابل کې سا لرونکی مذکر حیوان وي. مؤنث حقیقي وي او ورسره د ذوي العقول څخه وي. ذوي العقول درې دي: انسانان، جنات او فرشتې. د دغې دریو څخه چې و نو بیا به فاعل د فعل چې دی هغه هم مؤنث راوړلی کېږي او یا دا فاعل چې دی دا د مؤنث ضمیر وي یعنی فاعل دا یو مؤنث ته راجع. دوهم شرط مونږ وویلې چې د فعل او فاعل په منځ کې به فاصله نه وي راغلې یعنی د فعل او فاعل په منځ کې به څه جداوالی نه وي، د دو په منځ کې به بل کوم شی ذکر نه وي، دا به یو ځای سره ذکر وي. دریم شرط مونږ وویلې چې فعل به د افعال متصرفه څخه. د دې مطلب دا دی چې یعنی د دغه فعل د مصدر څخه به افعال جوړیږي، ماضی به ترې جوړیږي، مضارع به ترې جوړیږي، امر وغیره دا ګردانونه به ترېنه راځي. نو د دغې درې شرطونو د وجې نه فعل چې دی هغه مؤنث راوړلی کېږي.